تاسو به هر سړی تر لاس رانیسئ د محمد عربي صلی الله علیه وسلم سنت طریقه به ور په لاس ورکوي. هر سړی به تر لاس رانیسي د رب العالمین دین ته بیا منقاد جوړوي او د رب العالمین دین به په یو ښه چوکاټ کې په ښه مینه او محبت باندې د انسانانو په لاس ورکوي. دا ستاسو ذمهداري ده، ستاسو ذمهداري دا نه ده چې کله د دې ځای ولاړې روپۍ راټولې که، نوم جوړ که، شهرت جوړ که، کلی جوړ که، وطن جوړ که. نه، ستاسو ذمهداري دا ده چې کله د دې ځای څخه ولاړې په لاس او په خوله او په فکر په زړه بلکې په ټولو اندامو باندې به کوشش دا وي څنګه به زه یو څوک د رب العالمین دین ته منقاد کړم، څنګه به یو سړی د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مینه پوه کړم، څنګه به یو سړی په دې پوه کړم چې دا دنیا مقصودي دنیا نه ده، دنیا اصلي د قیامت دنیا ده چې هغه قیامت په ورځ موږ تاسې د حشرګاه پر لوی میدان سره درېږو. ستاسو دا کار دی. د دنیا محبت، د نامه محبت دا په تاسو کې کمال نه راولي او نه دا ستاسو وظیفه ده. وظیفه مو دا ده چې د رب خواته به ته خپله هم متوجه او د رب خواته به نور هم متوجه کوي. داسې به نظم جوړ کړه ربه ستا د رضا سره سره که نوم و نښان وي قبول، او که ستا رضا پکښې نه وي نوم هم نه غواړم، نښان هم نه غواړم، خو ته دې راڅه ناراضه نه یې. مقصد دا دی دا خبره تاسو در سره په اړو موضوع واخلئ چې دا خپل سر، دا خپل مال، دا خپل جایداد، دا خپل نوم و نښان او دا خپله حسینه غنمرنګه ځواني دا به د ځان سره قسم واخلې ربه په دوی کې چې په هر شي باندې کېږي زه ورته تیار یم. ستا په ذات کې مې قسم وي که زما په سر باندې ستا دین ته خدمت کېږي ورته تیار یم. ستا په ذات کې مې قسم وي چې زما په مال او جایداد باندې کېږي زه ورته تیار یم. چې په اولادو و قریبانو باندې مې کېږي ربه ورته تیار یم. چې په الچکو زولنو باندې ستا دین ته خدمت کېږي ورته تیار یم. ای طالبه ځان داسې جوړ که چې در باندې ما بس کور وطاق مدرسه یو شی وي، ستا د رب سره معامله سپینه وي او ستا نیت اصلاح وي چې هر ځای یم هر قدم اخم د رب سره مې مینه او محبت دی او هغه خواته مې توجه ده. هسې نه چې ته په خلکو کې انقلاب راولې، خلک په تا کې انقلاب راولي. د عالم سره د شهرت محبت چې د خدای رضا نه وي پکې، د عالم سره د دنیا محبت چې د خدای رضا نه وي پکې، د عالم سره د فساقو د فجارو محبت دا خو خلکو په تاسې کې انقلاب راولي. لکه تاسو چې څنګه کوشش کوئ چې خلک د رب دین ته تسلیم کړي، خلک بیا د غومره کوشش کوي چې تا د رب د دین واړئ.